Bismillahirrahmanirrahim. Students, nun bamaga discussion ko numerical problem the chapter number 8. For chapter number 8 wave scale level ne problem be what are the wavelengths of television station which transmit vision on 500 megahertz and sound on 505 megahertz. This kind of wavelength غواړي. ٹھیک شو the sound of the vision د یو frequency د لدر کړی ده د بل frequency د له هم در کړی ده ټیک د electromagnetic wave speed او speed د هم در کړی دی موږ ته وایي چې wavelengths معلوم کا دا کوېسچن ما دلته سالو کړی دی د یو frequency د 500 میگا هرتز د بل frequency د 505 میگا هرتز speed خو د speed of light د ټولو لپاره constant دی as television station emit radio waves their speed is 3 into 10 to the power 8 meter per second ما د speed فارموله ولیکله frequency به دې خوا راوړی نو لمډه به برابر شي د v by f په شي دا v دی او دا f دی نو یو راغی 0.60 میټر او v is equal to f لمډه دا لمډه دې خوا راواړوئ نو دا v شو او دا f شو نو د نه جوړ شو 0.594 او که سنټي میټر ته یې کنورټ کړئ جدا به راشي ښه دا زموږ سره فرست نمبر پرابلم دی سیکنډ نمبر پرابلم ته وګورئ A person on the seashore observed 48 waves reach the shore in 1 minute. 48 waves رالل په یو منټ کې ټیک شو The wavelength of the wave is 10 meter. Wavelength is 10 meter. They find the speed with speed calculate کا. The question number 2 کې دی چې 48 waves راورسېدل په یو منټ کې نو یو منټ کې 60 seconds دی. نو wavelength زموږ سره 10 meter دی. نو frequency definition څه دی waves per second. نو دا waves دی او دا divide by seconds دی 60 نو دینه راغی 0.8 hertz او ډایرکټ د سپیډ لپاره فارموله یوز کوي b is equal to f lambda جو 8 meter per second یې آنسر شو ښه دریم نمبر کوېسچن دی دی وی in a ripple tank 500 waves passes through a point in 10 second if the wave speed is 3.5 find the wavelength 500 waves په 10 سکند کې اوړي دینه ته فریکوینسي راوباسي او که سپیډ یې دی نو ویولنت به څومره وي دې کوېسچن ته وګوره ویو څومره دی 500 ټایم څومره دی 10 سکند نو ما فریکوینسي واغسته ویوز پر سکند 50 هرتز تی راغی او v is equal to f lambda یا lambda is equal to v by f نه دین راغی 7 سانتي میټر دا ښه آنسر شو ښه 4 نمبر پرابلم ته وګورئ A string of guitar 1.3 meter long vibrates in 4 notes 1.3 meter اوږد تار دی څلورو notes دی پکې 2 of them at the ends او دوه notes په end دی find the wavelength and speed of the string if it vibrate at 500 hertz speed of wavelength معلومول د wavelength او speed 1.3 meter long ګورئ ښه وړو دې ته وګورئ length دی 1.3 meter څلور notes دي خو دوی وایي دا دوه notes په ګوتونو باندې دي ښه چې دا یې درته ووایي نو it means چې دا 3 loops شو کنی دا خو داسې هم راتلی شي ګوره ښه داسې دا هم زموږ سره 3 loops شي خو په ګوتونو باندې نوټس نشته ښه نو دا نه دی زموږ سره دا فکر دی ټوټل لینث مې واغست د دوه لوپس برابر یو ویولنت او یو لوپ برابر د هاف ویولنت ټوټل لینث شو لمډا پلس لمډا بای 2 نو ال سی ام یې واخله ال سی ام نه راغی 3 لمډا بای 2 دا 2 به دې خوا راوړی چې دا به 2 ال شي او 3 به راشي په ډیویژن کې نو لمډا برابر شو د 2 ال بای 3 نو دا د دې 2 لینث دا دی ډیوایډ بای 3 نو دا ویولنت راووتو او چې سپیډ معلومه نو اف لمډا فریکوینسي خو 500 درکړي په دې کې ولا ضرب ورکړي نو د ښه آنسر دی ښه Question number 5 ته وګورئ A tension of 400 Newton causes a 300 meter wire of length 1.6 meter with a frequency of 40 hertz. What's the wavelength and transverse wave? چې دومره فورس ولګي 300 ګرام تار باندې او لینث یې 1 میټر نو دا لینث شو دغه ماس شو دغه فورس شو د اصلیت کې ټینشن دی ښه فریکوینسي 40 هرتز ده نو ویولنت کالکولیټ کا نو ګورئ وړو ټینشن 400 دی ماس 300 ګرام دی په 1000 مې ډیوایډ کو 0.3 کیلوګرام شو لینث یې 0.6 میټر دی او فریکوینسي 40 هرتز ده نو ډایرکټ د فریکوینسي ایکویشن ولګوئ یا لمډا از ایکوال ټو وی بای اف شي 1 بای اف انټو وی
او چونکې خبره د رسۍ کېږي نو ټینشن انډسټنګ دپاره فارموله دا شوه. نو 1 by frequency 40 ده، ټینشن 400 دی، لینث 1.6 دی او ام چې کوم دی دا 0.300 دی. د دې نه به راشي 1.15 میټر. ښه دغه یې انسر دی. Compare the theoretical speed of sound. د هایدروجن ماس یې راله کړی 2 ګرام پر مول او د ګیما ویلیو ده 1.4. د هیلیم ماس ته 4 ګرام پر مول او د هیلیم ګیما یې هم راکړی دی. جنرال ګیس کانسټنټ یې هم راکړی دی. دی وایي چې کمپیر د theoretical سپیډز یې کمپیر کوي چې سپیډ اف هایدروجن یا هیلیم څومره ټایمز دی د هایدروجن. ښه د لپاره ما دا ایکویشن یوز کو. ماس اف هایدروجن 2 ګرام پر مول او د ګیما ویلیو دا ده او ماس اف هیلیم 4 ګرام پر مول او د ګیما ویلیو دا ده. ما دا ایکویشن ولیکو دا په لیپلیس کریکشن کې پریشر انډیپندنت ایکویشن دی. ښه په ټمپریچر ډیپند کوي. نو دا مې د هایدروجن دپاره ولیکو او دغه مې د هیلیم دپاره ولیکو. دواړه په یو بل باندې ډیوایډ کړئ. چې په یو بل مې ډیوایډ کړه جو آر ټي د آر ټي سره کینسل شو، دا ام ایچ په بره راشي جو دی بره راغی او دا ایچ ای به کته راشي نو دی لاندې راغی. نو د ګیما آر ایچ ای ویلیو ده 1.66، دا ویلیو ده 2، دا ویلیو ده 1.4 او دا ویلیو ده 4. دین راغی 0.707 او کله دې خوا راواړو نو دا زموږ سره دا زه لږ ټیک کوم په دې کې زموږ سره دا راځي velocity of the hydrogen. ټیک شو. د دې مطلب دا دی چې د velocity سیوا ده او د کمه ده. که د velocity فرض که 100 وي او ته والا په 0.707 کې ضرب ورکړي نو 70.7 میټر پر سیکنډ د هایدروجن 100 و او د کمه وه. ښه نو دغه یې انسر دی. The speed of sound at 0 degrees C is 332. What will be the speed of sound at 22 degrees C? په 0 باندې 332 دی. په 22 په څومره؟ په 0 باندې 273 پلس کې 273 ته کنورټ کړئ او په 22 ډیګري سی به څومره نو سره 273 پلس کې 293 به راشي. په 0 دا سپیډ دی. نو دا فارموله د دې لیپلیس کریکشن په دې منځ کې راځي. دا وی ناټ په تاسو دی خوا راواړوئ دی خوا راغی. ټیک شو. نو وی ناټ د لیپلیس کریکشن نه وړو دا د ټمپریچر ډیپندنس والا پروف کې په منځ کې راځي. دا وی ناټ 332 دی، ټي پکې 293 دی او ټي ناټ پکې 273 چې ضرب ولور کې 345 ته راشي. دا ښه انسر دی. ښه Two tuning forks P and Q give 4 beats per second. With what tuning forks دي چې ته وایبریټ کړي دا غي بیټ راځي 4. On loading Q slightly with the wax که فرض کوم دا Q لکونته کې لوډ کو we get 3 beats per second نو بیا به کې 3 beats راځي. What the frequency of Q before and after after the loading او د یو frequency درکړي 512. دوه ټیونینګ فورکس دي چې وایبریټ کوي نو 4 بیټس دي چې یو خپه ولا لوډ کوي نو بیا 3 بیټس دي. که د یو فریکونسي دی د بل به څومره نو دې ته وګورئ. 8 نمبر ام سی کیو وایي چې بیټس 4 دي او چې لوډ شي نو بیا بیټس 3 شي. د یو فریکونسي 12 دی نو د بل به څومره. ما ډایرکټ د بیټ ایکویشن واغست. په بیټ په ایکویشن کې د فریکونسیز ډیفرنس دی. ان په ځای مې 4 ولیکو د په ځای مې 512 ولیکو چې اخره ولې چې یو انسر یې دا شو. او که بیا د لوډډ دپاره ولیکي نو دا 512 دی او دا چې دی خو راوړی نو 515 به شي. ښه دغه زموږ سره آنسرز دی. 9 نمبر دی on a sunny day the speed of sound in air is دا به شي. Two tuning force speed of sound درکړی. Two tuning force are sounded simultaneously په یو ټایم یې سټارټ کړل. The wavelength of the sound emitted are thy wavelengths دی. How many beats will produce څومره بیټس په پیدا کیږي که فرض که wavelength یې دا دی. ښه سپیډ یې راکړی دی، ویولنس یې راکړی دی، وی بیټس په څومره نو د بیټس برابر ډیفرنس اف فریکونسي د F1 په ځای مو لیکو V by lambda 1 د F2 په ځای مو لیکو V by lambda 2 دا V دی او دا lambda دا V دی او دا lambda دا په د ډیوایډ کې جدا انسرز به درکړي او چې دوه ډیفرنس والے تقریبا 24 بیټس دی راځي. ښه
10 number question, the sounding source vibrates 200 Hz and is receding from a stationary observer at 18 meter per second. Frequency 200 the per 18 meter per second they आखवा रवान दे. If the speed of sound is 331 का speed of sound 31 ही, what frequency does the observer hear? دی وایي چې 200 frequency د away روان دی. دا د پر زموږ سره condition سو په ډاپلر افیکټ کې دا دی ښه بلکې دا یو دی 200 frequency دا په 18 meter per second away روان دی. دا د اواز سپیډ دی. نو ما ډایرکټ source move away from the stationary listener والا خبره ولیکل. دا د سپیډ په ځای 331 د وی په ځای 331 د ا په ځای 18 او frequency خو چې 200 ده جو frequency به ورو ورو کمیږي ښه. Question کې وایي suppose a train that has 150 Hz horn is moving at 35 meter per second. دا frequency دا په دومره سپیډ روان دی. سپیډ ته موږ a ویلی دی. In still air on a day when the speed is speedy د لوم درکړی دی. What frequencies are observed by a stationary person at the side of the track as the train approaches after it passes. دی وایي چې یو هرن دی دا فریکونسي ده په دومره سپیډ یو ټرین را روان دی. دا د اواز رفتار دی. دلته یو کس ولاړ دی و چې ده ته را نږدې کېږي په څومره رفتار باندې په 35 باندې. نو دی به څومره اواز اوري وي چې کله د ده نه کراس شي او روانې ته وي بیا به دی څومره اواز اوري. نو دې ته وګورئ دا دی frequency 150 دی د ټرین سپیډ دی 35 speed of sound دی 40 f dash when reaches f dash کله چې پیسنجر رواني یا خوا اوی رواني ټیک شو. اوس په دې کې وګوره ښه f is equal to دا د مووینګ ټوورډز کله چې د طرف ته راځي نو 340 د a په ځای به 35 ولګي ضرب 150 نو 150 اواز دی په ده به 167 لګي frequency به سیواله کې as the train passes چې پاس شي جو دا به بیا پلس شي 340 دی نه راغی 136 ښه. او بیا به ده کې یو بل کوېسچن کړی دی وایي دا کوم انجینر چې به د ټرین کې ناست دی په به کم اواز لګي. The train engineer and the train are at relative rest then the frequency remains the same. په دې کې به frequency same وي. ښه ده را تپوس کړی دی په دې ځای کې what frequency is observed by the train engineer traveling at the train. نو هغه به same وي ښه نه بدلیږي. The first overtone of open organ pipe has the same frequency as the first overtone of closed organ pipe 3.6 meter. What is the length of open pipe? دی وایي که نه دا دی وایي د closed organ pipe first frequency د open organ pipe د first frequency برابر شوه. که د کلوز اوږدوالی 3.6 میټر دی وایي د اوپن به څومره وي. نو ما دا دواړه ایکول ولیکل. د اوپن فارموله د v by 2l او د کلوز فارموله د v by 4l. v کینسل شو د v سره دا 4l به دې خوا راشي او 2l به دې خوا راشي. دا 2 پسې دې خوا راواړوئ دا دواړه چې کینسل شي دې نه به څه جوړ شي 2 او 2 د lc سره 33.6 چې سره برابر کړي نو 7.2 ته راغی ښه. او last number question دی what length of pipe would produce a frequency of 1200 Hz as it first overtone on a day overtone on a day when the speed of sound is 340. دیتا ته وایي speed of sound دا دی یو پیپ په څومره اوږدوالی چې زه وله پوکې ورکړم او دومره ساوند والا فریکونسي پیدا کړي. او موږ چې موږ پیپ له پوکې ورکوو نو دی ساوند پیدا کوي که نه. نو دی موږ ته څه وایي سپیډ دومره دی فریکونسي دومره ده اوپن ارګن پایپ دی. as we know that ویلي دي چې اوپن پایپ که نه د هغې فارموله مې ولیکله ال مې ته دې خوا راوسته او فریکونسي مې دې خوا راوسته. نو فریکونسي دې خوا راغله او ال دې خوا نو v by 2f شو. نو دغه انسر راغی ښه. دا وړو زموږ سره د دې انسرز دی.